بهرنی چارو وزارت په دغه لیک کې د متحده عربي اماراتو په دوبی کې د افغانستان د سرکنسول مسعود احمد عزیزی د کار د پایته رسیدو خبر ورکړی دی. له دې سره مال په دویم لیک کې د بهرنی چارو وزارت د تشریفاتو عمومي رئیس عبدالرحمن فدا د متحده عربي اماراتو په دوبی ښار کې د افغانستان سرپرست کنسول معرفي شوی دی. د افغانستان اسلامي امارات ډیپلوماټیک دستګاه خو په ټول برخو کې فعاله او متحرکه روانه ده. د سیاسي چارو یو شمېر شنونکي او پخواني ډیپلوماټان د سیمې په هیوادونو کې د افغان ډیپلوماټانو ګمارل کېدل نارسمي ګڼي او وایي چې دغه ګمارنې د رسمي اړیکو په معنی نه دي، بلکې د هیوادوالو د ستونزو د حل لپاره دي. برای حل نیازمندی های آنیش معمولا کشورها به صورت غیر رسمی و را به رسمیت میشناسند و در این حالت برخی از اقدامات محدود برای حل نیازمندی های مردم در واقع به وجود میآید. پذیرش دیپلمات های امارات اسلامی به جای کارمندان سابق سفارتخانه های افغانستان در کشورهای همسایه بیشتر به اساس اینمو نیازهای اقتصادی کشورهای همسایه صورت میگیرد تا اغراض مقاصد سیاسی داشته باشند. همونطور که ایرانی کار کرد، قبل از او پاکستان سفارت را در اختیار امارات اسلامی قرار داده بود. دوبی د افغانانو لپاره د راکړې ورکړې او پانګونې په برخه کې یو مهم ښار دی. په متحده عربي اماراتو کې د افغان سوداګرو د شورا د شمیرو له مخې د هیواد نږدې 80% سوداګرو په متحده عربي اماراتو کې پانګونه کړې ده او تر 500 زیاتو هیوادونو سره سوداګري اړیکې لري. ای بسیار یک اقدام نیک است که اگری مسئولین نو با کنسولگری افغانستان در دبی بیاین، و چون ما مشکلات زیاد داریم، اینجا 300 هزار افغان زندگی میکنن، اکثر تاجرای عمده ما که از امارات عربی متحده خواستن در دبی هستن، دفترهای مرکزیشان و از امیجا به شمول افغانستان در سایر جهان کار میکنن، تجارت و بزنس میکنن. تر دې وړاندې د اسلامي امارت ډیپلوماټانو په ایران کې د افغانستان په سفارت او د ترکیې په استانبول کې د افغانستان په کنسولګرۍ کې خپل کار په رسمي توګه پیل کړی دی.